د خپل ملک ادم خان درخانی ویلې کې چې دي دوه عاشقان په یو بل باندې ډېر زیات مینو دا غلاره ده بالکل ټولې وینې تاسو معمولی غونډه کې لاره ده بس له یو کس کې دې شي دې غاړه سخت لاره ده موږ په موټر سایکل باندې ده خبر ہو ملاقات دا پارا نو تاسو تم خایو زمنګ سره اوسې مخ کې روان لاره کافی دشوار لاره ډیره ګرانه لاره ده تاسو تم منګه دا زه خایو زمنګ سره اوسې خلق ولی راضی او د داتې کوم راځه ملګری ته غزیب مینو کوم ګټ دا سریلې شوی ادم خان او درخانی د ملاقات په راز باندې بدل تراتلو دا ګټ د دې تاریخ څخه دی ولی چې کوم نه خلق د دې دوله راضی لګون ته خپل او کتون کو سره هغه شریک حالات اور می دبط دا خبرو کوم چې باندې د تخت دې شپې د واقع او د نیم لګ جی عمر زمانه خبره ده صحیح ده دلته به موږ خلک نه خاجی خا تاسو لیدې شي یا غزي ټیک شي جی آوا کاری بالکل آوا کاری درخانه په پروبلم باندې بند ته ودا دم خان راته دا به خلل له په قدرت په نظام سره دا دغه په دغه غي په دغه چاو دا کم چې دا چاو دی دا غټو قدرت سره چاو دی شي ټیک شي په دې په خپل نور واقع کوم تر اوسه پورا ډیټیل سره وایي جی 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 دمر په دې سره سره دې کلی وطن په نوم دی او جی آوا آوا هم بندا چې دا خبر کوم خاص ته پورا نشه دا زو جی جی آوا دلته خلق د دې د لیدو لپاره راځي د مختلف علاقو نه جی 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 واقع کافی ډیر غټ او د قدرت یو ډیر غټ کرشمه ده لکه دا غټ په منځ باندې چودل تاسو لیدې شي بالکل یادگار نه غټ ومن دي خا جی خا ها ها جی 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 ادم خان درخانی د کلی یو ته جوړ کول غواړي د دې زه د خپل په وجه دلته د حکومت ته صدا سي اقدامات کول پکار دي چې دلته داسې فیسیلیټیز ورغی چې خلکو ته سنتیا غانی جوړ شي د بجلی سه پوزیشن دی دلته نور صدا سي ماشاءالله نن سبا برابر ده جی نور دا خبرې د ژوند د سیستم د برابر کې دلته لار چې کوم نه لار لګه غونډه کې مسله ده مثال د داخله د جی راځي نه سبا کلی باندې خلکو ته تقریبا مثال تاسو څنګه راځي تاسو جی جی د کلی د بیا ما شومان د داخله په کې زی راځي لکه پوره مسله خو ملمامي مس مل مسړه د ژوند کې لري خبرې لکه ډېر عزت دار اخر چاته دا خبر نه جی جی ماشاءالله ما شومان ساروی یو شی بل شی کلی زنانی یو سره داخله په کې زی راځي خو ملمي ملمه ته بسړي تسوي او دسه دغه صدر ما تغیم دا تاسو خپل ګوره یو یو درنواله دې تاسو خپل غ ریسپیکټ ته چې تاسو پښتنو ل ورکوي الله هم خوشاله ساته چې تاسو تاسو زموږ دونه مینه او خپل خیالات هم راځي شریک کړلو سم میسج ورکړل وای د پښتنو د طرفه د دې ځای د خپل د وجي چې دا مشهور دې دلته راشي راته کو کوي حکومت فیسیلیټیز دې ته مهیا کی څه ویل غواړي بس تاسو کو ته دغه غریبې او بازار د نن تاسو ورې دلې دې او تاسو ته راځي دنیا یو ځای بل ځای ته خدای نزارو ګوري او دې بازي کې کوم تاسو خدمت ولا مونږ کولی شو ته بازار مونږ هر ټیم دې خلک هم ګونه دې معنی بالکل جی شو غزو په وخت ته هم وځي دا دې کیسه مو سره واقف نه يم جی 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 ډیره مننه تاسو د وخره کولو ډیره مننه ډیره مننه دې جی دې دا به منګه خپل کتونکو د خای په ډیلی مردان ټایم باندې چې دې زله غ ضرورت پوره کړي چې د خلکو ته سنتیاګان شي لارې جوړ کړي او ګو مسله دا حل کړي
رات په ازمه نه اخلم او دیګر په وته ناش ته راځه دا ګټ دې دیګر تر نږدې کړه دې ملګرو ته وایو دا ګټ چې کوم دی دې باندې وته دم خان ناش ته درخانه بدل ته کپڑے انځل نه مخه مخه مخ کیمرمن نه ته هغه زه خو یا کنه کې چې په درخانه دا ته خو یا کوم ګټ باندې ناش ته راځه دې دې ګټ نو دا چې کوم مینس کې دا فاصله ښکاری دا زه چې کوم دی دا او ته قدرت قرباني سره لشي او دا کانه مو له کې چې په دې باندې وتا اته خان ماست دا غي نظر به کوله نو باقاعده دا د قدرت یو کرشمه ده تاسو دې شي رازوم کله غندګي رازوم کو ته دغه ویلې چې دغه ځای سړې چې بل نه ستاسو په دا زه چې کوم دی زه دې زه خلک دا وینا ده چې هغه محمد په دغه ځای باندې وتا اوی ناشته را ادم خان درخانه چې کوم مشهور دلته غا واقع شوی وا غټو ته چودلو اغه ځای کې بچ کوم دې درخانه ناشته وا او دا غټ چې کوم دې ویل کیږي چې دا غټو ته په منځ باندې سریلې شوی وا غا تاسو ته مونږ خو دو نو دا د قدرت او کرشمه ده زم خلیدو کوم دې چې په درخانه کپڑے وینځلی او دا اغه غټ نه بچ کوم دې یو تماشا کوله ما خانه قصه ده تمنګ وره ولا خلق و در تصویر ویل ویل منګ ده او خود لا کمزای چې کم دې مشهور دا اغه ګټه چې د درخانی بی بی کپڑے وینځلی او ا مخ چې کم دې تاسو ویني چاو دې چې دې زه لګ را زوم کوم تاسو ته خیمه دا ګټ چې کم دې دا او تعالی پاک په خپل قدرت باندې چولې او اغه به د دې نظاره کوله د درخانی په ګټ پوتناست او د دې زې خلک زمون سره موجود دي خاجی
د دې ځای خلک موږ سره موجود دي سویل غواړي یار دې دې د مشورتیا والی سره دا قصیا والی سره دا آدم خان چې و دا د کوزی بازدری بازدری و آدم درخانه چې و دا د بر بازدری تا بدلته و بول دغه ګدر و دا د مخ کی بدلته و خلک به بور راتل خج نو دا بدلته جامع انزلې نو دې براتو د کوزی بازدری نه دلته شپلې به واله دلته نو هغه کمر شاته به نه سونو دا الله پاک ته سوال کړي چې الله پاک دا غټ مات اوچوي چې د دیدن وکم دیدار وکم د بدل د قزای کې جامین دلی زموږ د مشران چې د قشن خبرې مبري گئی بل خبر ادا ده چې دلته دنیا خلق راځي د بونیر نه د کاټلنګ نه د مردان نه د یو ځای نه د بل ځای نه راځي نو دلته لارې سہولت نشته او پارکینګ نشته نو دغه نشته چې حکومت نه موږ دا غوښتنه کوو چې یاره په دې ځای کې کولی یو سیستم داسې جوړ کړي دا خلک راځي ځان له پکې پلوګرام کوي دغه له راځي سیل له راځي اوبه شته هر څه شته نو لکه نور د لارې ګودرې سیستم ورته لږ خراب دی ها او ملګرو تاسو سویل غواړي من نواز خان ته دې خوړ باره کې سویل غواړي یار لاس ته به وینځل اوبه څنګه دي اوبه یار ډېر ښکلي برابر کولی اوبه دي بالکل تولے حکومت ته سویل غواړي دې له فیسیلیټیز ورکی حکومت ته خدا وای مچا دا لار خو سمه کې دي خلکو ته تکلیف نه خا لار کو سو کې را دي دا خلکو بس هغه ته تکلیف سپیشل لار او ته جوړ کړی لار او بس پارک ورته جوړ شي لار نه دي لار ولې لار ورکی دا کل لار جوړ کړی خلکو ته آسانتي پراتلو کې پراتلو کې آسانتي دي خلکو ته هم تکلیف نه زما سره زما کلیګ موجود دی یاره تا خدا زینه ولی دلو اقنواز خان جی سنگ او مخصوص تکلو کلی دی ډیر خوند راک ډیر خسته زینه دی ډیر منګ دی دی زینه ډیر سعودي عرب تم پاتې شوی پاکستان څنګه خکولا دی سعودي عرب څنګه خکولا دی لګوایا خلکو ته جی بس سعودي عرب خو جیل ته کی هو ټوډلر سو مسنوی دی زمنګ د خپل ملک ډیر خسته ملک ته او بیا پکې دا پله برا بازار زمه زما ډیر خوښ شو او دې کې د تاریخي مقام هم دی جی بس په دې وجه زما ډیر زیات خوښ شو مردانیانو ته نور خلکو ته سم مسج ورکول غواړي رزه خو هم چې جی دا زه خو ډیر خپل دي او مردانیان ته دا یم چې راشي تاسو ویني د دې نه لطف اندوز شي دین تاسو مزي وخت لري راشي خو بس حکومت ته مزدا وایو چې دا ته د لارې خرابې دي ها او جی او نو بس د دې خلکو دا مسله ته چويز بس مونږ ته لارې مارې سیټ شو دلته دا فیسیلیټیز ورک نه شي چې دا تاسو ویني بالکل جی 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 او جی او ها تاسو بالکل د دې د غوړې دل جی تاسو سویل غواړئ چې دې کنه جی یوازې دې ځای ته نه زموږ دا روډ هغه بازار پورې چې دې د لاس چاغوتی نه راول ټول خراب دي تاسو پیراله وس دا دې ته متعلقه خلک سوق دي ام ان ام پی سوق دي دلته موږ لکه کسران نذیر بچا دي اوا موږ دلته د سی لګه دا ول نه پیږي ها تاسو په خپل بار مل ته مزدوري د پاره زی آو بالکل دلته دوم نه تعلقات نه کني تاسو بالکل لیدونکو او ریدونکو تاسو لیدې شي اغه خلک راغلي دي د پکنیک مناولو د پاره دغه دی ناستي په دې هټانو باندې چیلایم سریږي ډېر خپل منغه د نظاره ده دا وګوري ابر دغه ته وګوري نظاره وګوري دا د الله پاک قدرت ته حسین شاهکار چوته ویل شي نو نور زمنګ سره اوس ان شاء الله کولاګانه بده تخایو